سلامونه ملګرو، ډیره مود آباد. 1988 ماډل گاڑی دی، گاڑی ټول ډیټیل ویډیو کې تر کوم ویډیو خره پورې وګورئ. دا یو گاڑی 1988 ماډل دی او دا ټیر په تاسو خپل کتر شي، ټیر په گاڑی باندې بالکل رو دی. دین علاوه انټیریر زه تاسو ته خیمه دا گاڑی، دا گاڑی په خپل سپین رنگ کې، دا خپل رنگ سپین دی. انټیریر تاسو ته خیمه، سیټونو شیم تاسو ته خیمه، گاڑی دند بار خپل حالاتو کې د ټکا پک به بګي، خو باقی گاڑی خسته گاڑی دی، روغ گاڑی دی، زنګ منګ پکې نشته دی. نو تاسو خپل کتر شي. د دین علاوه په دې گاڑی باندې چې دا کمی دروازې دي او مات گاټو دی او بانټ دی، دا اوس ډبل دی او کشته اوس سنگل ده. مال گاټو نه کې دروازې او بانټ د خپل پراتی نور پہ لگی دے گی. تاسو خپل کتل شي. گاڑی خپل اوریجنل سپین رنگ کې دی، دا باقی پہ ڈبل لگی دے. نو چې کوم غستلو والا حضرات دا گاڑی تاسو غستې شي، یو بل ضروری خبر ده چې پدی گاڑی کوډ نمبر شته دی، اوس د دیر په نمبر کې دی، نمبر پکې هم شته، پاسپورت کاپی دا ورسره او باقی ڈاکومنٹس ټول کلیئر دي. دغه انجن تاسو کتلی شي، گاڑی انجن خاصو بالکل برابر دی. نو چې کوم غستلو والا حضرات دا گاڑی په سر کې سپین رنگ کې ولاړ دی، تاسو هغه ځای وزٹ کولی شئ، دا هغه گاڑی اخیستی شئ. گاڑی باندې پرمٹ وغیرہ هم نشته دی، پرمٹ وسر نشته دی. په سکرین نمبر تاسو ته مینشن دی، په دغه نمبر رابطه کولی شئ، گاڑی اخیستی شئ. د دې گاڑی مالک پرائز 20 لاکھ روپۍ یاد کړی، مزید خبر په کوم کې. ډیره مهرباني، ویډیو خپل مضبوط ضرور شیئر کوئ. څوک چې خپل گاڑی خرڅول غواړي، تاسو موږ ته په 0315-033-05 دا زموږ د واټساپ نمبر دی، د خپل گاڑی ویډیو راسند کولی شئ. تاسو د گاڑی ویډیو به شیئر کوو، گاڑی به هم پسندتیا سره خرڅیږي. ډیره مهرباني، ویډیو ضرور خپل ملګرو سره شیر کوئ. وسلام.